ودي شريعت او د دین او د اسلام باندې داسې خبرې وي هغه کې الفاظ لګوي خو معانی پکې نړۍ پراته راغلي وي هغه کې یو لفظ چې الفاظ لګ دی او معانی ډیر دی چې ان نحن نزلنا الذکر و ان له لحافظون الله تعالی فرمایي دا دین د ایمان د شریعت د ذکر دا وحی دا هدایت ما را نازل کړی دی او امزه به حفاظت کوم دا به د دشمن نه مامون وي دا به د دشمن نه پاک وي دا به د دشمن د غلبې نه پاک راغلي دا خصم او د دشمن دا کوشش وي چې څه اشیا د دین سره تعلق ساتي دا کم کی کوزي کی خرابې کی د مسلمانانو په ذهن کې د مؤمنانو په ذهن کې دا غي وقت هم کی ک مدرسې وی کو جماعتي ک ګیروی ک پټکی وی ک علم وی ک مرکز وی ک خانقاه وی د دې تعلق او د مسلمانانو تعلق کم کی خوافرین د 2024 په مسلمان باندې او آفرین د 2024 په پښتون باندې او آفرین د 2024 ستاسو په دې ډله باندې ستاسو په دې ولس باندې چې د ډیرو پراپیګاندو سره او د ډیرو الفاظو سره او د ډیرو نشریاتو سره بیا هم ستاسو تعلق د مدرسې د مرکز د خانقا د عالم د جمعه سره الحمدلله باقی راغلی دی کې الحمدلله ستاسو له کوششونو دخل دی کستاسو د عوامو کوششونه د مدرسو سره د جماعتونو سره د علماو سره نو یقیني خبره ده او واضحه خبره ده چې دا میدان یوازې مونږ نه شو ګټلی ستاسو د عوامو دعاګانې دي ستاسو د عوامو خلوص دی ستاسو د عوامو چندې دي ستاسو د عوامو مونږ سره منډه ده تړله ده سعی ده چې د دین دا پرچم او د دین دا جنډا د پاکستان او بیا خصوصا پاکستان کې پښتون مولا دا ډېره په شان او په آن او په عزت سره اوچته کړې دا عالم او دا مولا دا د نورې دنیا د عالم او د مولا په شان کې نه دی ستا عالم او دا مولا د ټولې دنیا مولاګیر او پرې نه دا مولا د پښتونخوا او د پاکستان او د افغانستان مولا الحمدلله ګیره نه دخلی د ټولې دنیا مولا پټکې لرکه استاد د پښتونخوا او د پاکستان او د افغانستان مولا پټکې لر نه کړه د ټولې دنیا مولا سر ښکته که کفر ته او باطل ته او غیر الله ته او حکومت وقت ته استاد د پاکستان مولا بے غریب او بے کس مولا الحمدللہ خپل سریم الحمدللہ اوچت ساتلی دی استاد سریم اوچت انشاءاللہ ساتلی دی د خپل دین حفاظت ایم کړی دی استاد دین حفاظت ایم کړی دی د خپل دین د حفاظت تپاره په هر محاس کې راکولې په خپل سینه خپل دی او استاد حیا نه پار او استاد پردې نه پار او استاد دین نه پار او استاد جمعه ته پار او استاد مرکز نه پار او استاد بچی د علم د مرکز د باندې دوه لپاره په هر مشکل کې عالمان علما الحمدلله ولاړ دي دا به ان شاء الله ستاسو د دین د لپاره جګړه کوي ستاسو دماغ کې به کله نه کله راځي ګډي وړي به ستاسو په دماغ کې راځي ستاسو په دماغ باندې ستاسو د فیسبوک او ستاسو د پرنٹ میډیا او ستاسو د سوشل میډیا حکمرانی راغلې ده ستاسو په دماغ باندې به کله نه کله د مولا خبره بدل لګي تبا کله نا کله د مولا پټکی راوالی او هغه بس پیتم په سر کې او د مولا پټکی مراوالی خط ته بیم په سر کې او د مولا پټکی مراوالی خنجر ته بیم په سر کې او قسم دې چې دا مولا ستاسو حفاظت ذریعہ د ایمان راغلی دا ګورې شفا قسم په الله نه زمانی قسم په الله باندې تکوا عالمانو تکنځري مونږ به تاسو د اگاری کو تکوا د عالمانو سپکه خدا دې مولا برکت ته دا د دې قاری سے برکت ته دا د دې علماء شاته برکت راغلی دی چې ستا جمعه کوم آبادی او ستا مرکز به مبادی او ستا خانقاه به مبادی او ستا په مخ باندې به ګیرمي او دا ته چې تسبیح مړی دا د علماء برکت راغلی دی ان شاء الله
ته جفا کو او مونږ به ان شاء الله در سره وفا کو ته کنزل کو او مونږ به ته دعا کو ته خیری کو او مونږ به ته ان شاء الله دعا کو ته خله خراب خود او مونږ به ته خله خخ وځو ته پړک تیار ساتو مونږ به ته پړک رڼا ساتو اخر به دا ماحول روحانه شي او الله تعالی به رڼا په دې ماحول کې خوره کړي مونږه ستاسو خیر خوایو زه یو خیره کوم خو تاسو مولیان به سم امین وایي یا الله هغه مولا غر کو پرکې امین امین یا الله دا هغه مولا کور نه غر روان امین چې کوم مولا دی عوام سره په اخلاص نی بشکره ٹھیک لګا او جی سو کو پکې رانه لې وای کنه یا الله هغه مولا غر پرکې یا الله کور نه غر روان کې چې کوم مولا دی عوام سره په اخلاص نی حکم وی یا الله غ مقتدی غر کو پر کې چکم د مولیانو سره په اخلاص دین نو نیم پکې راځي اکبر نو هم ما خپل ځان ته خیر یو کړم یا الله غ مولا غر کو پر کې تبا برباد کې د بچونو اخلاص کې چکم د عوامو سره په اخلاص نی چکم د عوامو خیر خوایي نه غواړي چکم عوامو ته دعا نه کوي چکم د عوامو الحمدلله مین نه ساتي چکم د عوامو د بچو خدمت ته کوي نو خدای دې هغه مولا ترې تازه او تربا برباد کړي حکم وی چې یا الله غ مقتدی تبا برباد کړي چې د مولا سپکه کوي یو مولا ته پړ کې تیار ساتي نو نیم پکې راځي ګوره نه کوم ته د اخرې مونږ ته پته لا ګوره نو ګوره زموږ د خیرونه ځان او ساته مونږ ځان ته خیرې وکړي ځکه چې مونږ ته ځان ته خیرې وکړي ځکه چې زموږ پړونه کې تاسو ته سنې دي تاسو زموږ رونه راغلي یې تاسو زموږ مشران راغلي یې نو چې دا مولیان تاسو سره په خدي او په اخلاص دي او په تقوا دي او تاسو د خدي نو په کار دي چې تاسو د بوري زویه د بوډه زویه سو خو بوې لغه خو هم خاطر دي مولیان سره محبت کوي او کنه وکړي ان شاء الله الله په دوه نه جانا خوشاله کا مولانا سیر الدین یو مولا تیر شوی دی وخت لګ دی ختمو مه نه نه بس بیانو نه نور نشم کولی مولانا سیر الدین یو مولا تیر شوی دی اغله صرف دو تقریر وکړه یو تقریر به کله چې وکړو او د دریم سلورم تقریر ولا نه ورتلو یو ځل دا سراغ ځکه کې ناستو او چې کله خطبه وویل نو د خطبې نه پس خلکو ته وی پویګه نو دا خلکو ته وی او پویګو د عوامو نه چې موږ ست پوسو کنه وی پویګو ځکه دوی خو ځان پوره علامگان ګوري کړ وی پیګه وی او پویګو وی چې پیګه نو دا ما څه ضرورت ته ځان نه لاړم الله خوشاله دوی می جمله راغې ته پوس کوي خطبه ویلوی پیګه مولیا عوام خاغه وخت کې تکلیف کې مبتلا شوی ویني دسې هوی ته وی پیګه وینې نه پیګو وی چې لانی یې پکړ نو زمم څه پیګه مزه دا وخت نه لکه لاړو دنه او درې مزل چراغې نو شاداب کالونه والوي چې نیم بوته وی چې پیګو او نیم بوته وی چې نه پیګو په درې مزل جمعه چې کې ناستو الحمد قل حوی نو خلق ته وی پیګه نو نیم پاسې دل وی پیګو او نیم پاسې دل وی نه پیګو و یو خوره را شان شوا دا کم چې پوی دی دا نه پوی پوی کې او زه د نه لاړه ما نو تاسو نه تاسو کوم تاسو پیګه او کنه پیګه پس پیګه په خوراک پیګه و یو چې پس پیګه په تاریخ په ان شاء الله د خپل کلی د علماو د عزت خیال ساتي غوري په تاریخ په زمونږ ردی پټکو خیال ساتي غوري په تاریخ په زمونږ دا قاری صاحب اوم زما شاگرد دی اوم زما مرید دی د دې قاری صاحب په صورت کې ما تاسو له یو روشنی دی محله ترا لګلې دا د دې قاری صاحب په صورت کې ما تاسو له یو مشال دی محله ترا لګلې دی د دې قاری صاحب په صورت کې ما یو حادی دی محله ترا لګلې دی د دې قاری صاحب په صورت کې ما یو مدرس دی محله ترا لګلې دی ادم یو د دې محلې ته نه دی را لګلې دا می تحصیل تنګي او ضلع 400 دا کی پی کی به داسې مشالونو نړکه کړي دا الحمدلله ما چې تاسو ته دا کس را لګلې دی ادم تاسو په دې محله کې یو رڼا دا یو مشال دی ما په تاسو باندې احسان کړی دی د علماء په تاسو باندې احسان کړی دی زمونږ او زما د احسان بدله به خلاصوي ګوره زما د باندې احسان دی زما د احسان بدله به خلاصوي ماره ته قاریان جوړ کړی دی د دې بدله به خلاصوي ماره ته عالمان جوړ کړی دی د دې بدله به خلاصوي ماره ته مفتیان جوړ کړی دی د دې بدله به خلاصوي ماره ته پسر شلګونو خلفاو مریدان او مازونان جوړ کړی دی د دې بدله به خلاصوي
ما د ترجمه تبات کړی د دې بدله بخلاصوي ما د مدرسه الحمدلله باد کړی د دې بدله بخلاصوي ستا د دوی پسینه کې چې کوم قران پروت راغلی دی دا د برکت ته او د برکت دا زما برکت دی نو زما بدله بخلاصوي دې زله بوای یره بابا ولار دی رو رغوري ښا وې چې هر پټه کیو دا کشران کشران چې کوم دی هر پټه کې شوی وې یره بابا ولار دی او دې زله د شوی سر ته ختلې دی شوی سر انې ته ویل کیږي ښا دې زله د شوی سر ته ختلې دی ګوري ښا او د شوی سر ته چې بابا ختلې دی زرینه وې به بسم الله الرحمن الرحیم او کتاب ته مې اوټور کړی دی په روح د مفتی صاحب بابا کوم ځای وو ور نه کا هغه دې پېمانه ښا ٹھیک تا خو خبره مې تاسو ته دا کولا چې زماره باندې حق جوړیږي زماره باندې د علم هم حق جوړیږي زماره باندې د کلیواله هم حق جوړیږي زماره باندې د رښتې حق جوړیږي لا سوچت کې چوٹ په ان شاء الله خپې اخلاص باندې کتاب ته د الله د رضا لپاره چو ان شاء الله د الله د رضا لپاره به کتاب باندې اوټ لګو ځان اوټونه به ان شاء الله کتاب ته وخو کوور کوټ یوټ ته هم کتاب ته وخو او کوغه ټوټ ته هم کتاب ته وخو